افغان 19 کلن ځوانانو د سریلانکا 19 کلن پر وړاندې زبردست بریا ترلاسه کړه. سلام او ستړي مشه افغان سپور کې درته خرغلاس وایو. زموږ چینل هم ضروري در سره سبسکرایب کړئ. د افغانستان او سریلانکا 19 کلن ملي لوبډلو ترمنځ د 250 ورځو سیالیو په لړ کې د افغان لوبډلې په لومړۍ لوبه کې د سریلانکا 19 کلن لوبډلې په وړاندې په 500 منډو بریا ترلاسه کړه. او د لوب لړۍ پیل یې په بریا سره پیل کړ. افغان ستورو د سریلانکا 19 کلنې لوبډلې پر وړاندې په خپله لومړنۍ پاڼۍ کې په 45.2 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په زیان سره 222 منډې جوړې کړې. د افغان لوبډلې په ګټه وفي الله تراهیله 8 جمشید زدران 24 او نیمن شاه 52 منډې جوړې کړې چې تر نورو ښه تمام شول او درې واړو 50 هم جوړې کړې. د 223 منډو هدف په تعقیب کې د سریلانکا پیل ښه و خو په وروستیو کې پاتې راغلل او د 1.5 اوور په دوهم توپ یې ټوله لوبډله په 122 منډو سره وسوځېدله او په 50 منډو یې دغه لوبه وبایلله. افغان 19 کلنو د لوبلړۍ پیل هم په بریا سره وکړ. د افغانستان 19 کلنو له لوري حلیل احمد بخترینه توپ اچونه وکړه. هغه 15 سریلانکایي لوبغاړي وسوځول او ورسره څنګ کې بیا کامران خوتک 2 ویکټ هم ترلاسه کړې. او یو بل خبر کې لرو چې رحمن الله ګربز وای په آی پی ایل کې په دومره اندازه د نندراجیانو ترمنځ لوبه کول د حیرانتیا احساس و. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې او د هند غوره لیګ کلکاتې لوبډلې ویکټ ساتونکی توپ وهونکی او رحمن الله ګربز وای په آی پی ایل کې په دومره اندازه د نندراجیانو ترمنځ لوبه کول د حیرانتیا احساس و. رحمن الله ګربز په آی پی ایل کې په خپله لومړۍ لوبه کې د کلکاتې لپاره نسبتا ښه توپ وهنه وکړه. هغه په 1600 توپونو د 1200 او 300 ورځې پر مټ 22 منډې جوړې کړې خو دغه لوبه باران اغېزمنه کړه او په ډي ایل ایس میتود پنجاب کینګز وګټله. په دې لوبه کې د پنجاب کینګز له لورې د 129 منډو په تعقیب کې د کلکاتې لوبډلې په 1600 اورونو کې د اوو لوبغاړو په سوځېدو 146 منډې وکړې چې لوبه د باران له امله زیانمنه شوه او د ډي ایل ایس میتود له مخې پنجاب دغه لوبه په اوو منډو وګټله. په دغه لوبه کې رحمن الله ګربز په لومړۍ اور کې په سام کرن 101 متره لوړه شپږیزه وخله او د همدې شپږیزې پر مټ یې هم جایزه ترلاسه کړه. اوس ګربز په فیسبوک پاڼه لیکلی دا د حیرانتیا احساس و چې د هند پریمیر لیګ کې مې لومړۍ لوبه په محلي کې د زیاتو نندراجیانو تر ملاتړ لاندې کوله خو له بده مرغه چې پایله یې د باران له امله زیانمنه شوه او بې زیانمنه شوه. د راتلونکي لوبو لپاره مو په دعاګانو کې یاد ساتئ. نو دغه وه زموږ نننۍ خبرونه. ښه وختونه او ښې چارې پر لامه سپارم.